haciendo llamada? ¡Trude! ¡Hazme raja de cacharnaje! ¡Pausita, tani, cani, nida, ini, cani, rata, ni, rata, rata! ¡Así! وعلیکم السلام تاکہ اس مدینے کے لیے کرا تو یہ ہوتے دیرے خبری کے مخی اوپر ایسے لکھ لی دی مخی لکھ لی دی جیسے دلتا کی تخیر خریت سر ہے اما اور ستا تو خریت دا اللہ پاک میں دیر خوارم او کلی تا تلسم تاریخ زب تچھٹی ہو رہا ہے تلسم تاریخ کلا دی لوری ترورن ام سبا لخلا تم تاریخ سے ہاں سبا شمروز خان سبا گاڑی سے لگا ہوندے I'm
دي شروط حال ما تيدي او دين بطولة توقع غري دي نو داري وري شوية دي نيرك ورخيجي بستا من مسافر لوتکول وختل او هغه مون او هغه تاسو او هغه لي او ما ته را کابره واچولې لا نه شپه تاسو لا نه وګوره پیاري دی یو وې چې مون دلته د تګو د یو یو تاسو چې خان ته د تور کوم نه تاسو Thank you.
خدا ڈیر سات نا نمبر کے ناست ماں زما نمبر چڑھتا ہو دیکھو نمبر زیادتی دی کنا او تیج رات نو سر دیو کا ملاقات او ہو ہر شیتا تس پتہ دا کہ پدیش پیرو ہرو لکی سما سیوا دا دیر نو چھوک دی و یار ستا پکور کے ستا مور دا ستا خور دا اگی پہ انتظار دی چھ زوے با مرازی او یو تیج رات نو سر سر شو پہ ملاقاتو نو باندے او ہو زما پکور کے زما مور دا زما خور دا دو شو گنا او خو یار تا خو دیر بیوکوف اس ہے گورا سر در آتو نو سر یہ تغارا میلاو کی لاس میلاو کی مافی غوارم گورا خبر والا بیدہ یار خدا گاڑا رکھ لے سی بچی لالا میرا صحت چلو لگو بچے موری چلو کما وطن حالات ڈیر خراب تھی ڈیر پر مشکل ہے سر ماں کا چھٹی میرا اٹھوا اس ملا لاتا ڈیر وقت پر چھٹی ملاوی گی چر رنگار میں کور تراشی نو بیا بوتا ڈیر ذرا چھٹی ملاوی گی او کل کس کا وا دوشی کنا نو بیا بوتا سر خبر کوما دا رچ کر دے کنا اغم کو پولیس کی نوکر دے او انسپکٹر دے کیا با ہے کے ہاں بولے خوش ہو شمو سن یا چھ صدا خیر رالی بولے چوز حوالات کے بند کر اوکے سر نن زمونگ دا جرگا دے دا پارا دا کہ زمونگ دا کلی نوے انسپیکٹر میسٹر بابر چی سورس شوی دے او دے کلی ترا غلے دے او پا دے سورسو کے اگوی دے علاقے ٹول ڈاکوان گرفتار کری دی دے دا پارا پا دے خوش آلے کہ دا کلی خلق مسٹر بابر تھا ڈالوں گے توحفہ کی ورکی زستاسو ٹولو ڈیر احسان مند ما چتاسو ٹولو ماتا دا عزت رکھو I'm gonna get it.
ستا او زما د جدای روزه ختم شوې لکه چې ستا رو روم راغلی دی او ما هم خپلې مور سره سنا وکړه. ته څه خبرې؟ ستا او زما د واده وی نه. نجمې و نجمې، دا خو داسې وتښتېده څنګه چې یو مجرم د پولیس نه تښتي. علم خان او آزاد کله دواړه بهر راوځئ. امید لرم چې تاسو دواړه ما د ټولو حالاتو نه خبر کئ چې ستاسو سردار څوک دی. ولې انسپکټرا د ماشومانو ګمان یې راباندې وشو سو دی زمونږ نه زمونږ د سردار تپوس کوي. ګورې زم انسان یم او تاسو هم انسانان یئ. قانون دا نه غواړي چې په چا باندې د ظلم وشي، خبر دا وي چې په آرام وای. انسپکټرا د دې بچو ته د لامبو چل مخایا، ولې چې هغه پیدا شي لامبو ځئ ټیک ده کنه لالا او کنه. دروازه ټول سامان پوره شو مورې، او که بیا هم تا ته پکې څه کمی ښکاري که نه نو زر راته پیسې راوړه ما. خدای دې عمر ډېر که بچیا، خدای هر څه ډېر تېر راکړی دی. بس زیبا اترور ته دې خبر وکړه. زه به خبر کړم. څوک یې هلکه؟ زه راغلم مورې، زه وګورم څوک راغلی دی. وعلیکم السلام. په خیره کې وخانه؟ په خیر څنګه خیر جوړې؟ خیر خط نه راغلی دی. راکه چې وی ګورې یار، نن سبا چې حالات چې کوم نه دي دا واخله. څه چلته بچې؟ څوک مورې؟ دا جاجو او دا خط راوړم. په خط کې لیکلي دي چې زر تر زر ځان په کفتۍ باندې راورسوه. دا ته څه بچې؟ د خور واده کې دی، یو څو ورځې نورې پاتې دي. خور واده دې وشي نو بیا لاړ شه بچی. اوهو مورې، ستا په نظر کې خو صرف زما یوه خور ده، او زما په نظر کې د وطن هغه په زرګونو خویندې دي چا چې راته اوسه پورې د لکړي د رنګ نه دی لیدلی. دا څه کې مورې؟ د یو فوجي رګو په سترګو کې اوښکې. مورې ته هیڅ فکر مه کوه، صرف دا دعا کوه چې خدای پاک زموږ وطن له برې ورکړي. امورې ښه ده بچې، ورځه خدای په امان. Thank you.
چیر تو دشمن خولا خطرناک مورچہ جوڑا کری دا تر سوچ مونگ دا مورچہ نہیں ختمہ کری تر آگے مونگ مخ کے ایڈوانس تشو کولے مونگ سر سوا دا دینا بلا حسنا رنشتا کچر زمونگ یو زوان دا دشمن پا مورچے پور ہو رسی نو دشمن بدا پا طرف شیف آو باقی نفری با پیام لو ٹھیک ہوئے مسٹر ناظر اوکے سر رازا رازا شمرستانہ دا ملک حالات پا وجہ ستا چھوٹی کینسل شوا اس تو پا ڈیوٹے اس تو ورزا دا دشمن بنے عملے تیاری ہوگا اوکے سر Yeah.
کم موری اللہ دے خیر کی باہر ڈیر طوفان دے شمروزا شمروزا مورچا خود تس تس کا کو پتا سا چلو شو سر ماتے اصلاح کاری ضرورن چھو دبا خیر لے ماتے اصلاح کاری شر شمروزا نزیرہ دے فور اسپتال تو رسوا ڈاکٹر صاحب نن ڈیر پریشان ہوں دخکارے ما تا افسوس دے چھتے شمروز خان ستر کے دا بارودو پا وجہ باندے خرابی شوی دے دے دا پارا دا ہوئی دستر گو ران آلا نو دے دے علاج نیش علاج خوشتا قصو کا غلق پل ستر کے ورکی شمروز خانا زمون پاک وطن ستا پا بادرہ باندے فخر کئی تا خود ستر گو رناور کا خود خپل ملک نم دے روخان کو دا تمغی اور دا انام ستا دا بہادرہ نخدا نن نفس منگتا پیزہ تری ٹیر کو تھینک یو سر شانتی دا دیر امیان دو دامنو پکتا وطن مانی دا قربان کرو او بیازی کو غازی منو ری زمادہ رندی سترگی دا غلی دل سترگو ندی رکھی دی کم سی دا وطن پنو مانی قربان شوی خود دیر خوکڑو استاد آرمان با اچھرین پورا نشی دا خوبا اس پتا لگی آدم خلکار شروع کا سردار خان دے سردار خان Thank you.
ځانم سردار دی سردار خان وګوري چې په وخت د هر پسر ولاړ دی ته به صرف د خاور د ډېرو سپاره توخارې زه تندر یم زما په یو شک به دبر راجو آواز سے میرے پور کی سردار خانہ بلدان نہ قانون پہ حوالہ کا دار قانون پہ حوالہ کو دار انسپیکٹر صاحب نہ تمہارا جرم سادے تارا جرم دادے چتال قانون مجرمانوں کا پناہ اور کرے گا انسپیکٹر صاحب د سردار خان ضمانت نامہ نن کو تو بچ لے سردار خانہ خدا قانون نہ بتا سو پورے بچ کے گے جب ہم دا وقت انتظار کوم رہ پا مان زیبا مور خو پخپل راتللا خو د واده په تیارانو کې مصروفه وه زه یې راولېږلم فکر مه کوه سر دې خور دا نه چې هغه یوازې زما خور ده بیا د هغې خو په ما ډېر لوی احسانات دي چې هغې خپله لور زیبا کم حجولا ته غورځولې ده اوهو مورې ته مخکې نه جوړې په خپل ځین باندې بوج مه غورځوه زخم تالوری ما اونتا شاباز در تیارشا نجما آموستا پکلی کی انتظار کئی کوئی بچی کوئی سلالشا نتروری ستا اپریشن شویرے آتی ڈاکٹر دا گرد دونا منی کڑے چھتے بلکل خشے نبی آمین دا دوار یوزے کلی تلاشو نا بچے نا نجما بخاپشی نتروری پلاٹ شو زما طرف تا نجمی خورتا مبارکی ورکا آورتا وانیا تا تو رکھ دے ہمیشہ خوش آلے ساتھی زمینی گلا تلار بخلی امزال
بل ينظر حول بنا غلا او دمني غلا او دمني غلا زستا کور به دل غواړم زستا د خولې انکار نه
اقرار اورېدل غواړم. زه څنګه اقرار کوم مورې؟ زما ژوند خو په تیرو کې تېرېږي، همدلته زما په مقدر کې لیکلي دي که ما ته صرف ضرورت دی مورې، نو څوک د دې یوې همسا چې ما سره ده بس. زه به ستا همسا جوړېږم شبروس خانه، تر څو چې بانو ژوندی وي ستا لاس په ستا په همسا نه زما په اوږو باندې پروت دی. دا مه هېروه بانو چې زه یو فوجي یم او فوجي په خپل فرض پوره کول باندې ډېر ښه پوهېږي. د بل په اوږه باندې په دشمن ډزې نه کوي. استاد اصل زما ته اوږو د الله کېښودو نه منې کوي. نن زه هم یوه ښځه یم، او ښځه چې یو ځل مینه وکړي نو د بل نوم په خپل خوله باندې ګناه ګڼي. بانو اول هم ستا وه، اوس هم ستا ده، او بیا هم ستا وي. بانو بانو ڈاکوالا ما ڈیر کوشش کو سو نکل خان تاس لاکھ زما بے گناہ مور وجلے دا زبر آغی ویلے اس کما آدم خان دے او دا آدم خان رو یا نو کم چی دا ستا دا قانون کنون باندے مر کری ہو او نن ما دا آگا پا بدل کے شرم ندر دی چی تمرا کلے نامے میرا آواتا تو بھی گار سپون نن نپس کچاد دوئے تا پا بدو سر کو باندے او قتل نو زب ہے دا سر گی راو بسو پا زمگ رکے بائے خاکے کم بغیر زمانہ وائے نبی بزر پا دی سنگا ہو لے کے دوا تیرے خطرے خدا ہے رفارا ماں پل کور تو رہے سوا گری داخل اگر بمام رکی تو فکر ما کوا زبا دی پا وحلو وحلو باندے دا پات مخیل اس پی جو رکو ما فیلحال تا سکرے راگلے لگ آرام ہوگا آرام آنے نپا اخبر سکا رول آو انسپیکٹر ہیر کا پورا شوے شمال دا بچے بچے اترے گا باپ کا بچے اوبا اترے گے اترے گا سیا اترے گا کہنا اترے گا بچے شمروزہ شمروزہ اترے گا اترے گا بچے اترے گا شمروزہ شمروزہ بچے اترے گا اترے گا بچے جا دے سکے چیر تجھے دا خپل خور په تلاش کې مورې ما پرېږدې ده ما پرېږدې ده ته خپل ایندې نو خور به چېرته لاړ دی زه به د سترګې جوړېږم مورې تا
فکر مکو مورے کہ دے ڈون دے نو سو شو زخو روغے مکنا زبردست ترگی جوڑے گا رازا شمروز خان چیزو رازا یا اللہ دشمن کاری سوایا کتنے دشمن خبر جوڑ دا پتا رشتہ سردار خان دا اصول دی کہ ہر سوک ددے غرون تیری گی باغا باول ما سر جنگی گی اللہ باغا پر منزل تزان رسائی شکر و باسا چھ دے روم دے کنی جوان دے بے تیر کڑے وے خدا خود دے رہا بے انصافی دا چھ دے دے روم دے اور زدے پستر کو روک بولو نا جب ہم پکول استر کو پٹھائے تڑم اب یا تماشا گوا چی کٹا دا چا پلاس کے دا او بیلاس دا چا پلاس کے دے آو چھیلے پھر دے نگیا دلون گزارو گورا اور اولان دکھے گا
بابا خانا تالا زخمی تازه دی ولی لقل زن دشمن جور شوه کمو خلقو چی زمان رجمه مانا جدا کرنا زمان رجمه دی هیس کلا پیر لیم راوتنا ما بیا حجی زمان میں لگ انتظار پا اپریک دا چرا چاست جلوی او زمان جل کو حناشه میده دا
دا څه کې خورې؟ ما ته خور نه وایا، ما ته خور نه وایا د پاره چې ما ته خور ویل د دې رښتې بېزتي ده. نه نجمنه، نه هیڅ خبره نشته. زه چې زو کور ته راځه. تا ووایه خورې چې څومره دې شوي، یو قیامت چې تېر شو، دا غم یو زلزله وه چې د دې کور خوشحالیانې تغیر بدلې کړې. خورې تغیر بدلې کړې. مجموع بدماشان و تختونا و بیاز دانشم گل خوری چی آغا زنیمانو باری کم ظلمی نکریم، کم ظلمی نکریم، کم ظلمی نکریم. اگل چی آغا واپس گور ترالا نوزانی پا گوله وشتو او مور مور دا غیر غم ابلا شو. دهت سبیل، دهت سبیل آلا. تبو بیرم لازنو تو نزی ما هم سبا غیتن او ماتا ماتا اس تو دانا لگی دا. شمروز لالا سے شو شمروز
جنگ کے راوس پر گرم دیش میں نجمے تو مرنا مکی خون اس پر گیا خلاور کری دی اور انہوں نے اسپتال کی پٹے کو لائے گی پٹے کو لائے گی شمرخ خان وہ مزہ مزہ استر کے اوکھڑا ہوا خوشحال ہے وہ تمرا خوشحال ہے خوشحال ہے نا بہو پر سی گی آخر خبر ہے سدا ماں کون کوئی کا گنا خبر نو بیا واورا زردی کابو نیتا ساغ دغا ندے اغا دغا کم دغا اغا دغا دغا درگی ٹک شوی دی سرگی سما سرگی سدا سر سدا مانے
انتقام دشمنی خلاف انسان دشمن برداشت کولے شم تو انسانیت عزتی نشم برداشت کولے Yeah.
دا قیامت تک بھی دماغ پر نہیں Bye.
کله کله خلک په زمانہ اعتبار کوي. کچره دا ټول زمانہ به اعتبار شي نو ژوند به څنګه تیریږي؟ ژوند خو به تیر شي ولې چې وخت تیریږي لگا دی. نو بیا راځه راځه چې د دې وخت نه فایده واخلو. قسمت انسان خوب کے زما زد چھوڑے گی ہمارا حد زما مخے توڑ دے گی. خوش نصیب نا بد نصیب ہوا ہے سرداریا بد نصیب نن بزد اخبر ٹول انتقام تندا ستا پدے سر باندھ ما تو ماں چاہندہ دا پارا بیا زما چھوٹ مگی دولت رہے گی. جیل کے پرانا خل کو بچ کے وہ تم نے یاد تھا کہ ہر کل تک جیل نہ باہر ہوا دے نہ تم اس کو ہم مکھے تو لا رہے ہیں اللہ خود راوی لا خواہ کول زماد گچ نہ اتا دے سرداریا خواہول بس داغا دشمن نہ پل بدل آخرم چھوکی زماد کو تباہ کرے دے نجمہ ما خویل چی ٹول مورتا ہم دغشان زر دناوی بس سجو رکھے ہو گورما او تا سر جمع کم وعدے کرے وی آگا پورا کما دروڑے تھا تا دروڑ دغن نواکی ہم بچے او دی دارو ما سرشتے تلک مخاما خو گورا نجمہ دا نجمہ نو دا بچے دا زیبا دا تحرانی گا ما دا دا نجمہ خو برکوٹی زیبا دا کمچی مالک برکوٹی والی مور را کڑی وا او ماسره ورکوټی لوی شوی دا دمستا منته بچی چکل استا زړغواړي نو جنج راولا او ډوله کې بوزا خو ته زما تخدی پامان ها
دم پس ترسی گی زما سترگی چنگنی ڈندی گی زما سترگی راتو گور تمینا چه خوگیشی چاکلا خوگی گی زما سترگی چو خمزل فول رے وائی وائی زدیم شردہ پیچو خمزل پال رے بائی بائی زدیم شیدہ سختی چشمال رے زدیم شیدہ دم روز و شب وای سر مال رے وای وای زدیم شیدا وای سر مال رے وای وای زدیم شیدا سب کل چشمال رے زدیم شیدا جھیل کی تھی نو بیا تا خپل دیو دی بدل کو بے وقوفا جاہلا نا پویا دا بم زتا تخریب سردار خان او شمروز خان دلارے نال رے کول سما تا کسلا اسکار دے تا کسلا او بادم کم قدم اچتئی آ
هغه به انتها و انتها. Oh!
پریده شبرت خانه تا خور او چل خانه ادب خانه او تختوره اغی بشکر اغی بشکر ادب خانه پسر گو تاسیلو اپ جنا نرمی گزر دسخ کرنی بچا مینا مینا دا کسو سنی ظالم دے غالم زچے نوشی انتہا ترگی دے خمار دے وجل میں خنکار دے ترگی دے خمار دے وجل میں خنکار دے تانشا را تانشا در دنیا میں پلار دے ترگی دے خمار دے وجل میں خنکار دے
ربنا بتشايا كنا غيرتا ادم خان چرتا خپل ذر ارمان نه دی پاتې کړی او د دې مثال دا مخامخ دی خوشاله په دې چې د مرګ کندې ته خدای خپله راوړي خوشحالے گما دنیا تمہیں کاش چکن جو بنن کام چھوڑے گی آدم خان صرف وہ دورہ دباؤ والے نہیں ارے گی کسا تھکا پی در کے مراچا میدان تھا بہت بدا پتہ لگی کس کو سمرا ابو کے دے Oh, my God.
ټولو غلط کارونه کړو شو زه خو د پدوم پیورم ده زه کار کو சப்பமா குமாரே வா வா.